سمرا بمینا مسلمان ورزی مکی تا چختن ورکلی قدر وکاو بیتا چختن ورکلی سمرا بمینا مسلمان ورزی مکی تا چختن ورکلی قدر وکاو بیتا چختن ورکلی دا حجاز خاورنا قربان شام تختن ورکلی. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، سیدنا و نبینا و شفیعنا و مولانا محمد و على آله و اصحابه الطیبین الطاهرین. قدرمن اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع حج ته عمومي کتنه. قدرمن اوریدونکو، حج د یو شمیر کارونو او رمزونو ټولګه ده چې د اعمالو په شکل هغه څرګندیږي. یعنی حج د الله رب العزت د اوامرو په وړاندې د انسان د کاملې تسلیمي او ځان سپارنې له رمز څخه عبارت دی، چې د دې د عملي معنا برسیره هم کله چې انسان ته د الله امر ورسیږي هغه پر ځای راوړي. لکه طواف، عرفات و دریدل، د صفا او مروه تر مین سعی کول، د سر ویښتان خریل یا کمول، او د حج ټول اعمال او مناسک، هغه رمزونه دي چې د الله رب العزت اوامرو ته د مسلمان کامل ځان سپارل ښکاره کوي. همدارنګه قدر من اوریدونکو، حج هغه نښه ده چې د اسلامي امت اړیکې د خپل پلار ابراهیم علیه السلام سره بیانوي، ځکه د هغه شعائر را ژوندي کوي او د هغه د جوړ کړي کور طواف کوي. حج د اسلامي امت د وحدت او یووالي نښه ده چې جنس، رنګ، نسل او هیواد ته په نه پاملرنه ټول په یو ځای کې راټولیږي، ځکه چې د مسلمانانو یووالی له عقیدې، دین او شریعت څخه سرچینه اخلي. جنس، رنګ او نسل او هیواد هلته بالکل ارزښت نه لري. حج د اسلام د ځینو بنسټیزو احکامو عملي ښکارندوی دی، د اسلامي ورورولي عملي مظهر دی، ځکه چې د حج په ورځو کې ټول مسلمانان عملا د دې احساس کوي چې هغه د ټول اسلامي نړۍ ورور دی. د ټولو اقوامو او قبایلو ترمنځ د برابري عملی بیلګه ده، کوم چې په اسلام کې داخل شوي، لکه چې الله رب العزت په سورة حجرات کې په 14 آیت کې فرمایي: یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انفا وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم ان الله علیم خبیر. ای خلکو، من تاسو له یو نارینه او یوې ښځې نه پیدا کړی او بیا مو تاسو قومونه او قبیلې وګرځولی تر څو چې تاسو یو تر بله سره وپیژنئ. په حقیقت کې د الله په نس له تاسو نه تر ټولو زیات عزتمند هغه څوک دی چې په تاسې کې تر ټولو زیات پرهیزګار وي، په باوري ډول الله ربالعزت په هر څه پوهیدونکی او باخبر دی. د الله ربالعزت د کلام دې آیت ته موږ او تاسو متوجه شو، دا آیت حج په عملي توګه څرګندوي، ځکه د حج په ورځو کې ټولې قبیلې او وګړي یو بل پیژني او بل آخره عملا دا ټکی بیانوي چې ټول مسلمانان د یو سیاسي ځواک پیرو او تابع دي. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، حج هغه مدرسه ده چې مسلمانان ډیرو لوړو آفاقو او ارزښتونو ته پورته کوي، او د دین د مهمو مسائلو لارښوونه د انسان ته کوي.
حج مسلمانانو ته دا تعلیم ورکوي چې باید خپل ټول توان په پوره صبر او زغم سره په کار واچوي، ځکه چې بهترین جهاد قبول شوی حج ده. همداراز قدرمنو اوریدونکو، حج موږ ته دا تعلیم راکوي چې باید تل په عبادت کې ژوند تیر کړو. حج موږ ته دا رازده کوي چې باید د نورو مسلمانانو په وړاندې لطیف، مهربان او نرم اوسو. حج موږ ته دا رایادوي چې څرنګه د ژوند د ستونزو او مشکلاتو سره سره ژوند وکړو او د دې سختي وزغمو. حج موږ ته دا تعلیم راکوي چې څنګه د الله په لاره کې انفاق وکړو پرته له دې چې بدله وغواړو. حج دا تعلیم راکوي چې څنګه د الله تعالی د عظیمو او سترو شاعرو او نښو درناوی وکړو، او کوم شیان چې الله ربالعزت سپک ګڼلی دي هغه سپک وګڼو. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، حج موږ ته دا راښیي چې باید د الله د دښمنانو سره دښمني وکړو او د الله ربالعزت د دوستانو سره دوستي وکړو. حج د انسان په نفس کې بیلابیل احساسات او ولولې را ژوندی کوي. له دې جملې څخه د مسلمانانو دا احساس او ولوله را تازه کول چې په دې هیواد کې ژوند کړی او د ایمان او عقیدې په خاطر یې ټول کړاوونه او ستونزې زغملې دي. که زموږ حاجي ورور او خور په مکې مکرمه کې ګرځي یا په مدینه منوره کې را ګرځي، نو باید د هغه په زړه کې دا احساس او ولوله را ژوندی شي چې دلته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه ژوند تیر کړی، دلته صحابه و کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین څنګه ژوند تیر کړی، دلته ازواج مطهراتو او نور صحابیاتو څنګه ژوند تیر کړی، او هغوی د اسلام لپاره د الله رب العزت د دین لپاره څومره مبارزه وکړه، څومره تکلیفونه یې تیر کړل، څومره کړاوونه یې تیر کړل. که په مکه کې ګرځي، که په احد کې ګرځي، که په مدینه کې ګرځي، باید د هغه په زړه کې دا احساسات او ولولې را ژوندی وي. هغه مخکینی تصویر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانې هغه په خپلو سترګو کې وګرځوي. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، زمن حاجی ورور دی دا احساس په خپل ضمیر کې مومي چې باید د انسان دوستی او مینه د الله رب العزت د هغه رسول او مؤمنانو سره وي. د پاملرنې احساس او د الله رب العزت طرف ته په اخلاص سره راګرځېدل په خپل ځان کې را ژوندي کړي. له دنیا څخه د بشپړ ځان ته کېدلو احساس او د آخرت طرف ته راګرځېدل په خپل زړه کې مومي، خو د الله رب العزت سره په معامله کې نوی عزم په خپل زړه کې احساس کړي. حاجي باید په دې نیت اوسي، د هغه په زړه کې باید د الله رب العزت رضا پرته وي، د هغه په زړه کې دا مینه وي چې زه څنګه الله ته متوجه شم، څنګه الله سره مینه وکړم، څنګه د هغه رسول سره مینه وکړم، څنګه مسلمانانو سره مینه وکړم، او څنګه د دنیا او د مادیاتو محبت چې زما ژوند یې را خراب کړی د خپل زړه نه وباسم. د هغه په زړه کې دې سیالي، د هغه په زړه کې دې ریا نه وي، ځکه که هلته څومره بیاناری کوي چې سعده یې کله بیک، د بره نه ورته ویل کېږي چې لا لبیک کله کوله سعده یې. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، د حج په ټولو اعمالو او مناسکو کې داسې سترپندونه او معناوې نغښتې دي که چیرې انسان په ژوندي احساس او بشپړ پوهې سره هغه عملي کړي، نو کولی شي چې ډېر ستر او لوړ رباني ارزښتونه، اسلامي سلوک او اخلاق پکې وګوري. او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیروي او اتباع زده کړي. د طواف افاظه څخه مخکې چې د حج له اساسي ارکانو څخه یو رکن دی، حاجیان په عرفات کې راټولیږي تر څو په یو ځل خپل حرکت پیل کړي او د بیت الله درناوی پر ځای راوړي. د عرفات
د اجتماع څخه وروسته د بیت الله د تعظیم په هدف خپل حرکت پیل کوي. په داسې حال کې چې د تیر ژوند له ګناهونو څخه یې توبه او د الله رب العزت طرف ته رجوع کړی وي، په پاکو او مخلصو زړونو سره بیت الله شریف ته نږدې کیږي. دوی له مزدلفې څخه منا ته ځي تر څو جمرې عقبه وولي، او په دې ترتیب د بیت الله د طواف څخه مخکې دا اعلان کوي چې د الله تعالی دښمن زمون دښمن دی. له دې نه پس یو حیوان د قربانی د شکرانې لپاره ذبحه کوي، خپل سرونه رخیي او یا یې کموي تر څو طواف ته ځانونه چمتو او تیار کړي. نو په دې ټولو مناسکو کې قدرمنو اوریدونکو، د الله رضا باید زموږ د حاجیانو ورونو او خویندو هدف وي، او په خپل زړونو کې اخلاص او صداقت ته ځای ورکړي، په خپلو ګناهونو باندې وژاړي، په خپلو ګناهونو باندې پښیمانتیا وکړي، د تضرو او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړي، د خپل رب نه په خپل ژوند کې د نیک عمل توفیق وغواړي. لکه چې امام ابو حنیفه رحمه الله چې کله به حج کوه نو دا دعا به یې کوله چې الهی عبدک العاصی اطاک مقرا بالذنوب وقد دعاك فإن تغفر فأنت لذاك أهل وإن تطرد فمن يرحم سواك. إذا ما ربا ستا گناهگار بنده ستا دربار تراغلي أو داسي بنده داي چاغا پخل گناهونو بند اقرار كوي أو تا غواري چيا الله تدهغا گناهونو ماف كلا نو كتدهغا گناهونو ماف كلي هغه ته بخنه وکړي نو ته د بخنې اهل یا الله. و ان تطرد فمن يرحم سواك ای الله، که ته دا وشړي بخنه ورته ونه کړې نو څوک دي چې غیر ستا په دې باندې رحم وکړي. نو هلته چې زه قدرمنو اوریدونکو په خپلو زړونو کې بیلابیل احساسات او ولولې را ژوندی کړئ، د الله مینې ته، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مینې ته په خپلو زړونو کې ځای ورکړئ، د دنیا مینه په بشپړ توګه د خپلو زړونو نه وباسئ، تر څو چې زموږ حج د الله رب العزت دربار کې قبول او منظور وګرځي. نور به هم واورو قدرمنو اوریدونکو په هغه د یوې دمې نومه سمرا په مینا مسلمان ورځي مکی تا چښتن ورکړی قدر وکعبې ته چښتن ورکړی سمرا په مینا مسلمان ورځي مکی تا چښتن ورکړی قدر وکعبې ته چښتن ورکړی د حجاز خاورنا قربان شم چښتن ورکړی قدر. منو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ. کله چې د اختر په ورځ باندې زموږ حاجیان ورونه او خویندې د مزدلفې نه منا ته راشي او هلته جمرې عقبه یعنې غټ شیطان وولي، نو د دې نه پس یو حیوان د قربانی د شکرانې لپاره ذبحه کوي، یا خپل سرونه رخیي یا یې کموي، د هغه نه وروسته ځان د طواف لپاره تیاروي. نو وروسته د دې چې خپل ځانونه پاک کړي، خپلې پاکې جامې اغوندي، خپل ځان برابروي او د بیت الله طرف ته روانیږي، د بیت الله احترام پر ځای کوي، ځکه چې الله رب العزت د بیت الله عظمت بیان کړی او د تقوا له نښو څخه یې یوه نښه بللې ده. لکه چې الله رب العزت په سورت حج کې په 20 آیت کې فرمایي ومن یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب، او څوک چې د الله د ټاکلو شعائرو درناوی وکړي نو دا د زړونو له پرهیزګاری څخه یوه نښه ده. چې کله د بیت الله تعظیم وکړي او طواف وکړي د هغه نه وروسته د صفا او مروه ترمنځ سعی کوي. کوم کار چې ډیرې نیکوکارې او نیک سیرته مور ترسره کړی تر څو د تیر مهال یاد را تازه کړي چې د بیت الله د بیا ودانولو لپاره پیلیزه وه، او په دې ترتیب انسان دغه مبارک سفر په داسې حال کې سرته رسوي چې نوی زیږیدلی وي
او د تیرو بدو کړنو څخه یې په ټولیزه توګه ځان پرې کړی وي. ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، څوک چې په اخلاص او صداقت سره د حج مناسک سرته ورسوي، په هغه کې فسق ونه کړي، په هغه کې فحش ونه وایي، هغه داسې کیږي لکه ګویا چې په مغه ورځ باندې د خپل مور نه پیدا وي. ماشوم چې د مور پیدا وي په هغه کې خو هیڅ ګناه نه وي. نو همدارنګه که زموږ یو مسلمان ورور یا مسلمان خور په ډیر اخلاص او صداقت سره د حج مناسک او اعمال سرته ورسوي، لکه چې رسول الله فرمایي، من حج فلم یفسخ ولم یرفس، څوک چې حج وکړي په هغه کې فسق او رفس یعنی فحش ونه وایي، داسې رجوع کوي خپل وطن ته لکه چې د خپل مور نه پیدا شوی وي. حقوق الله به الله ورته معاف کړي، صرف حقوق العباد به د دې پر غاړه پاتې وي، خو در آخرت په ورځ به الله رب العزت هغه خلک هم دې ته وهڅوي چې د خپل حقونه دې مسلمان ته معاف کړي. اما له بده مرغه چې کله موږ حج ته ځو، یا د دې ځای نه اخلاص او صداقت نه وي اکثرا، یا چې هلته لاړ شو هلته به اخلاص او صداقت نه وي، په خپل کوټو کې پراته یو، حرم ته نه ځو چې هلته مونځ یو مونځ په یو لک منځونو د هغه په جمع سره ادا کړو، یا چې کله د راروانېدلو وخت وي، یا د مکې مکرمې نه مدینې ته، یا د مدینې نه جدې ته وي، نو هلته جنګونه او جګړې بیا زموږ کار وي. دا حج حج نه دی، داسې حجان چې څومره لبیک او سعدیک نارې وهي، د باره نه به بیا ورته لا لبیک او لا سعدیک ویل کیږي. نو حاجي چې کله سعی د صفا او د مروه تر منځ وکړي، د اختر په ورځ یو ځل بیا ورګرځي مینا طرف ته تر څو جمرات ولي، او یو وار بیا د دې اعلان وکړي چې شیطان له پای نه تر پایه پورې د هغه دښمن دی. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، حج په حقیقت کې د اسلام لومړنی مرکز ته د مسلمانانو ورتلل دي. دوی هغه هیواد ته سفر کوي چې د ابراهیم او محمد صلی الله علیه وسلم قدمونه یې ښکل کړي دي، او د هغه ورتلل په خپل نوبت سره د مسلمان احساس او اړیکه له دغه مرکزونو سره پیاوړې کوي. هغه احساسوي چې دغه سیمه د ده روحاني وطن دی، د ده د جسم او د روح قبله ده، او د ټولو غوښتنو او آرزوګانو د پیل ټکی دی. او کله چې له حج څخه بیرته راګرځي، نو د دې احساس کوي هغه تصویر چې مخکې ژوندانه څخه په ذهن کې درلود، اوس یې بیخي بدل شوی دی، او نوې نښې ورته په نوي ژوند کې څرګندې شوي دي. او وروسته له هغې چې د دې مرکزونو سره یې علمی او د کتابونو د دایرې پورې اړیکې درلودله، اوس یې په عملي او ملموس واقعیت تبدیل شوی دی. نو حاجي چې کله د بیت الله نه بیرته راګرځي خپل وطن ته، باید د هغه په ژوند کې، د هغه انفرادي، ټولنیز، کورني ژوند کې، په اعمالو کې باید انقلاب او بدلون راشي. هغه بدې کړنې چې مخکې د حج درلودلې، باید هغه پرېږدي. تل لپاره دا کوشش وکړي چې څنګه په خپل زړه کې د الله مینه او د محمد رسول الله مینه پیدا کړي، او هغو اعمالو او کړنو ته متوجه شي چې په هغه باندې رب العزت د دې ناراضي کیږي. اما متاسفانه نن دا کار موږ ډیر کم په خپلو سترګو باندې وینو چې حاجي د حج نه راوګرځي، د هغه په کړنو او د هغه په ژوند کې د انقلاب او بدلون راشي. کله چې حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام د الله رب العزت له طرفه د حج د مناسکو په ادا کولو مامور شه، په دغه مهال شیطان ورته راغی او د هغه سره منډه وهله. ابراهیم علیه الصلاة والسلام پرې مخکې شو، وروسته جبرائیل علیه الصلاة والسلام هغه د جمرې عقبې ځای ته بوتللو. بیا ورته شیطان سرګند شو، ابراهیم علیه الصلاة والسلام اووه کاڼي د هغه طرف ته ګزار کړل، تر دې چې شیطان له دغه ځای څخه لرې شو. بیا ورته د جمرې وستا خواته شیطان ښکاره شو. ابراهیم علیه الصلاة والسلام بیا شیطان په اوو کاڼو باندې وویشت. په دغه وخت کې ابراهیم علیه الصلاة والسلام خپل زوی پر مخ څملاوه، اسماعیل سپینې جامې اغوستې وې. خپل پلار ته ویلې، زما د کفن لپاره بله جامه نشته،
دا کمیس را څخه لرې کړه تر څو دا زما لپاره کفن شي. ابراهیم علیه الصلاة والسلام کوشش وکړه چې هغه کمیس ور څخه وباسي. په همدې وخت کې د شا له طرفه یو آواز واورید چې ویل ای ابراهیم خپل خوب دې ریښتونی کړه. قد صدقت الرؤیا، تا د خپل خوب ریښتونی کړه. ابراهیم علیه الصلاة والسلام چې مخ ور واړوه ویلیدل چې یو سپین کرور پسې چې غټې سترګې لري هغه ولاړ دی. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي موږ تل په دغه شان پسې ګرځو تر څو چې هغه پسه موږ قرباني کړو، یعنی کومه پسه چې حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام قرباني کړی موږ غواړو چې هغه سې سپین او کرور پسه پیدا کړو تر څو هغه قرباني کړو. نو بیا جبرائیل علیه الصلاة والسلام حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام د جمرې عقبې طرف ته بوتلو چې غټ شیطان دی. هلته ورته بیا شیطان ښکاره شو او ابراهیم علیه الصلاة والسلام په او کاڼو باندې ویشت تر څو د هغه ځای څخه لرې شو. بیا جبرائیل علیه الصلاة والسلام هغه منا ته راوستلو او وی ویل دا به د خلکو د پاتې کېدو ځای وي، له دې ځای څخه یې مزدلفې ته بوتلو او وی ویل دا مشعر الحرام دی او له دې ځای څخه یې عرفات ته بوتل. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه وایي آیا پوهیږئ چې عرفات یې ولې په دې نوم یاد کړی دی؟ حضرت طفیل وایي چې راوی د حدیث دی ما ویلې نه پوهیږم. حضرت عبدالله ابن عباس راته ویل دلته جبرائیل د ابراهیم علیه السلام څخه پوښتنه وکړه آیا ودې پیژندلو حال عرفته؟ ابراهیم علیه السلام ویل هو، په دې سبب یې دا د عرفات په نوم یاد کړی. اگر که مفسرینو محدثینو نور توجیهات هم بیان کړي دي. همدارنګه راوی وایي چې حضرت عبدالله ابن عباس بیا پوښتنه وکړه چې دا تلبیه ویل چې لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک تر آخره پورې دا ولې او څنګه مقرره شوې ده؟ راوی ویل ما ویلې ونه پوهیدم چې څنګه و. حضرت عبدالله ابن عباس راته ویل کله چې ابراهیم علیه السلام په دې مامور شه چې خلکو ته د حج اعلان وکړي او خلک د حج طرف ته راوبولي، غرونه ټیټ او کلي وچت کړی شول. الله غرونه ټیټ کړل او کلي اوچت شول تر څو چې د ابراهیم علیه الصلاة والسلام آواز واوري او د ابراهیم علیه الصلاة والسلام آواز او اعلان ټولو ته ورسیږي. الله رب العزت دې زموږ حاجیانو او ورونو او خویندو ته اخلاص او صداقت ورنصیب کړي تر څو د هغو حج د الله رب العزت په دربار کې قبول او منظور شي. ان شاء الله نور بم واورو د حج په مسایلو کې خو هغه په بلې خبرونه کې. نو دا زموږ نه خبرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. در بلې خبرونه پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب اوسئ. حجان اخلی و وشتلو د جمره تا چختن ورکړی، قدر و کعبه تا چختن ورکړی. حجان اخلی و وشتلو د جمره تا چختن ورکړی، قدر و کعبه تا چختن ورکړی. زمزم تا ژوند کی حبیب تا دی چیختن ورکړی، قدر و کعبه تا چیختن ورکړی. زمزم تا ژوند کی حبیب تا دی چیختن ورکړی، قدر و کعبه تا چیختن ورکړی. پو آخرت کی د کوثر خوږې پیالې تا چیختن ورکړی، قدر و کعبه تا چیختن ورکړی. څومره په مینه مسلمان ورځې مکې تا چیختن ورکړی، قدر و کعبه تا چیختن ورکړی. څومره په مینه